زعفران او هینګه هغه کرکیله چې وروستیو 3 کلونو کې کندوز میشتې د نشهیي توکو بوټو د بدیلو کښتونو په توګه کري. د یاد ولایت د بزګرانو په وینا وروستیو څو کلونو کې د دغه ولایت بزګرانو د هینګې او زعفرانو کښته تر بل هر وخت ډیره مخه کړې او زیاتوي چې دوی له دغې لارې د پام وړ حاصلات هم ترلاسه کولی شي. 100 جریب زمین بالاتر هین کردیم. راضی هستیم از خداوند که همین مواد مخدر و چیزا از بین رفت و از امارت اسلامی هم تقاضا میکنیم که یک در بازار عرضه کننده کشتی شیره و دانش ما را همکاری بکنه. مسئولین امارت اسلامی افغانستان ما تشکر میکنیم که این بخشا رو برای ما کمک کرده. ما در اینجا بالاخره مصروف کار شدیم، بالاخره یک چیزی از این ما در میاریم. 1 جریب زمین تقریبا 3 لک 3.5 لک 1.5 لک 2 لک واصل میته، اما کمش در بازار خراب. اگر بازار خوبش باشه، بازارا خوبش باشه 5 لک 6 لک هم حاصلات داره. ورته مهال له نورو هیوادونو د هینګې او زعفرانو د تخمونو واردونکي سوداګر وایي په تیرو شاوخوا 3 کلونو کې دغه ولایت کې د هینګې او زعفرانو کښتونه زیات شوي او دا د عوایدو یوه ښه او حلاله سرچینه یادوي. تخم هینگ ما از کشور تاجیکستان، ازبکستان، قزاقستان وارد افغانستان میکنیم. دیگه در قندوز ما تقریبا 80% به تخم هینگ رایج شده، مردم رو آورده و خیلی بدر هزینه انگفتی به دست میارن دهقانا. له دې سره د دغه ولایت د کرنې اوبو لګولو او مالدارۍ ریاست چارواکو د لومړنیو معلوماتو پر بنسټ سږکال کندوز کې په 22 هکتار ځمکه د زعفرانو پر زرګونه جریبه ځمکه بیا د هینګې کښتونه شوي. د دغه ولایت د کرنې ریاست د چارواکو په خبره دوی د بزګرانو د مهمو محصولاتو بازارموندنې په برخه کې هم ټول اړین ګامونه پورته کړي دي. در سال گذشته ما در حدود بیشتر از 15,000 کیلوگرم پیاز زعفران در اختیار دیاقین قرار دادیم که از این ساحه دیاقین توانستند یک مقدار زعفران در تولید نمایند و ریاست زراعت در تلاش است که یک بازار مناسب برای زعفران و همچنان برای نبات هنگ پیدا نماید. هنگ یا اینج او زعفران په کندوز ولایت کې د نشهیي توکو د بد بټول منځ وړلو ښه بدیل بلل کیږي. وایي پالنه یې اسانه او حاصلات ډیر، خو د لا پراختیا لپاره هم خورا پراخې هڅې روانې دي. محمد الله چوال د افغانستان ملي ټلویزیون د کندوز علي آباد ولسوالي.